سلمان یا نایی هغه کشر چې په ټولو نظامونو کې بې پلوي پاتې شوي او د خلکو خدمت کوي. د افغانستان سلمانان یا نایان د نورو کشرونو په پرتله وروسته پاتې دي او نیوکې دا دي چې د دوی ژوند ته تیرو حکومتونو پاملرنه نه ده کړې. تازه د کابل خیرخانه سیمه کې سیمه ییزو باج اخیستونکو غلو د یوې سلمانۍ دوه نایان په چړو وهلي او تر مرګې رسولي. پیښه هغه مهال رامنځته شوې چې بریدګرو له نایانو پیسې غوښتې خو دوی نه دي ورکړي او سم د لاسه یې په چړو وهلي. د سیمې اوسیدونکو په وینا خیرخانه کې اوس هم پخواني باج اخیستونکي آزاد ګرځي او له نسبي مالدارو پیسې ټولوي. موږ پیسې ورنه کړې ورته موږ سره بس دلته جنګ وکړو او بس دوه هلکانې زموږ په چقوګانو ووهل او نورو تښتېدل. په افغانستان کې د سلمانانو شورا وایي اوس هم باج اخیستونکي دوی ګواښي او له ډېری کارګرو یې په زور پیسې اخیستل کېږي. دوی له اسلامي عمارت غواړي چې د ورته کړیو پر وړاندې جدي اقدامات وکړي. د دې دولت نوم هم بد کی او دا دولت هم بدنامه کی. هدف یې دا دی د دوی شاتات من کړی شته دی. هیڅوک نشي کولی چې خپل په سر په دې ښار کې تفنچې یا برچی ځان سره لاس نیولې په دې د طالب په حکومت کې وګرځي خو د دوی شاته کړی شته دی. نایان وایي دوی ته هیڅ پاملرنه نه ده شوې او ګیلې دا دی چې د نورو کشرونو په څیر حقوق غواړي. خو دا کسبګر بیخي بیچاره بې ضرره او هر یو حکومت چې راغلی هغې ته لبیک ویلي او ورته تابعدار ولاړ دی. نو اوس باید ورسره مرستې وشي ټول قومونو ته وشي خو خصوصا دې زموږ قوم ته دې ته باید ډېر پاملرنه وشي. سلمان یانایی چې د ټولنې هر وګړی ورته اړتیا لري په ډېرو کمو امکاناتو د ولسونو خدمت کوي. وړاندې د دوی د ځورونو او تهدیدونو راپورونه زیات وو خو اوس وایي له وروستیو تحولاتو سره یې د ګواښونو کچه راکمه شوې ده.